bamane, bisminan bamane, balaran bamane. Chan bamane, atalan bamane, afghanan bamane, atalan bamane, afghanan bamane. To cricket ke konaadai ke afghanan bamane, batsmanan bamane, balaran bamane, batsmanan bamane, balaran bamane, batsmanan bamane, balaran bamane. क्रिकेट के पोनाड़े के अफगानान बमाने बैट्समैनान बमाने बलारान बमाने बैट्समैनान बमाने बलारान बमाने सर लोड़े मोबाइल रख पो हर मैदान बमाने अतालान बमाने अफगानान बमाने अतालान बमाने अफगानान बमाने. رخص لزون کارمندون کو بیا هم په خیر اغلی مون سره د افغانستان د ملي لوبډلې ملي اتلان او د هغې تر څنګ د کرکټ بورډ اجرایوي رئیس هم دلته میلمه دی. له دوی سره مو څو شېبې مخکې هم خبرې وکړې د ځینو پوښتنو په اړه ورسره وغږېدو. اوس به راځو ځینې خاطرې به هم سره یادوو. زدران صاحب کله دې هم دغسې سوچ کړی دی چې د توپوهنې په برخه کې د سل منډې کړې وي؟ نه ما د وجود پس پر اصل موضوع هغه کړه لکه تاسو خو بالر یې کنه زه بالر یم بیا بل بولینګ په یغه کې به زه کله دې بیټینګ ته زړه کړه دې چې کاش یو ښه بیټینګ مې کړی وای سل منډې مې پکې جوړې وای هغه څه چانس راکوي نو ما زه ورته څه ډېر وایم سل منډې مې مخکې به بدراسي اوپنر بیا کریم جای بیا خرابېږي جای خرابېږي وروستی کې چې پاتې شوی وای دا احساس مو نه ده درغلی چې کاشکې چې سل منډې مو کړي وای و د سل سکور ډېر سکور ده ځکه سي یو د سسېته د پوزیشن وځې شپږم وځې اوونم وځې هلته سل نه کېږي او ذهن کې هم ستاسې زه د سلو نه هم زیاتسکور وکړم بس هغه چانس نه مې ملاوي کله وارې چې په وروستیو کې راوځي بیا ډېرې ښې شپږیزې وایي نو هغې د وجې ده تماشاچیان هم وایي چې کاش مخکې راوتلی وای چې یو څو شپږیزې نورې هم وهلې و څنګه افغانستان څه شپږیزې ډېر خوښوي او څه چې کله وځم بیټنګ ته زه دا وایم چې زه چکه وایم یو څو چکې وایم چې افغانستان شپږیزې زیاتې خوښوي. کله وایي چې تاسو کومه ویکټ واخلئ د هغه لوبډله چې تاسو ته سیاله لوبډله ده لږ څه ناڅه ورته په غوسه هم ښکاري بیا یو ډول اکشنونه کوئ د دې اکشنونو راز په څه کې دی دا ولې دغسې دا به زه درته وایم چې کله چې زه یغه ته وځم دا لوبې ته د ماته حاجي کبیر خان پلان راکړي چې ته به بیټسمن هغه کوې خبرې به ورته کوې ورته سترګې به ووایې لکه مثال چې شاټ په تا ووي زه کله یې ورته اکشن وکړم کله هغه وکړم چې په ما شاټ ووي هغه بس قرار وونه لاړې ځم چې شاټ ووایې هغه دا خو د بالینګ نه مخکې اکشن دی او د بالینګ نه وروسته کله چې ویکټ واخلئ بیا یو ډول راټوپ کې لاس داسې یوسئ په دې کې بیا هغه بیټسمین لروئ که راتلونکی بیټسمین هغه زه د خپل د جذبې ډېره جذبه راسي لکه مثال زه څنګه کټه واخلم د دې ټیم کې زه دومره جذبه کېسم چې زه په ځان پېچکېږم نه چې زه څه شي کومه اوس کله چې وروسته د تلویزیون د لارې بیا په تصویرونو کې د خپل اکشنه ګورې بیا کله بیا چې په سبا باندې کوم مجکې شورا چې زه خپله ټي وي ته ناستیم چې زه ورته ګورم زه خپله خاندم ورته چې دا اوس څه شي کوي ده اشرف صاحب تاسو ته به هم یو پوښتنه وکړم چې څه هم چې په بالینګ کې او هم په توپوهنه کې دواړو کې مهارت لري او دواړه کولی هم شي او کړي دي هم دي په خپله تاسو بیټنګ ډېر خوښ دی بالینګ ډېر خوښ دی کوم یو دې ډېر زیات خوښېږي
کله چې په کوم سیالی کې یعنی که په توپخانه کې ښه وځلیږو نو هغه هغه خوښوو که په توپاچونه کې ښه وځلیږو بیا هغه خوښوو همیشه کوشش مو همدغه وي که په توپخانه کې وي که په توپاچونه کې وي چې د ټیم دپاره وکړو افغانستان دپاره وکړو مثبت یې وکړو او هغه داسې یو طرف ته کش کړو که یو منډه وي که یو وکټ وي که یو کیچ وي چې په هغه باندې هغه سیالی مونږ وګټو په ملي لوبغاړو کې په ملي اتلانو کې څوک در باندې ښه لګیږي لگی خورا بندے ٹول کر لگی جنگ اور سراچ ہے ٹول لوگ گاڑی خراب بندے لگی گی ملا تلان دی خواری زامتوں نے گالی دی دی خب یاب هم دغه یو څوک وشته ورسره ډیر کې نه راکې نه ټوکې ورسره ډیرې کوي هغه شهزاد محمدی دی حمید حسن شو او دغه پکتیاوال ازوان شو داسې نور دي ټول ماشاءالله ډیر ښه دي یو څوک په لین کې دا فکر کوم دا به یو سلام علیکم روجان افغانستان کې اشاره څنګه مې ریسه شرب خو په ټنه مې دوی دواړو نه زده چې تاسو په نړیواله سطح باندې کوم لوړ ډیر خو خو کوم لوړ لوب خو اندر کې او بل ځای چې مرا چې تاسو نه دي چې شرکت په دې کې نه ته وایي بس خوشاله وسو مې نه کاست ډیر مننه لومړی خو ویل چې زدران سے چې کوم اکشنونه کوي کوم غږ کوي دا ډیر زخه خو او دغه سي د دا اکشنونه یو خیر نو بیا ویل چې تاسو په نړیواله سطح کوم لوبغاړي خو خوای او دوهم پښتنه د دنه وکړه ډاکټر صاحب فکر کوم ذهن کې نیولی زه خپل سره خپل درته وایم زه د ټیم په غنه سره سر ټیم والا به څوک څو خو خی کوم کوم د ټیم والا ما خپل دی د انډیا په پلیران دی د خو خو کیږي زه که څنګه هغه یو دومره خ دې د ټیټمنه دی چې هغه ډیر فټ هغه لري زه که سیال تاسو ای پی ایل کیږي یو ډوټ او ډومېسټیک یو رقم ته د ډومېسټیک د څه پاغه په ټول څومره استرالیا کې هم کېږي هر جګ کې هر رقم ته دوټ او ډومېسټیک بله کېږي نه ما زیاته خوښېږي د انډیا کې ډېر زیات اشرف صاحب تاسو نه هم پوښتنه کړې وه چې تاسو کوم لوبغاړي خوښېږي په نړیواله سطحه رښتیا هم د هر چا یو لوبغاړی خوښېږي ستا خوښې لوبغاړی اینډرو فلینټاپ د انګلستان یا د انګلینډ یو آلراونډر و چې اوس د کرکټ نه تللی دی زما هغه ډېر خوښېږي اوس مې هم خوښېږي دغه کرکټ جیکلس کرکٹ میں ڈیر خوفی کی ذکر چاہا میں آل راؤنڈر دے اندن سبا شون واٹسن کا کرکٹ کی آسٹریلیا دا ہم ڈیر زیاد مینا والی ما ڈاکٹر صاحب تاسو نه پختنه وکړه دا په هر کوم ذهن یو خو دې تاسو تلویزیون پاک لا وکړه سدي ته منګ امدا غوجو دې تشویق کور ودانې ورته یو ور بیا وروره د غرغښت تلویزیون او منګ امدا د دې تشویق کو سره نن ورته راولو د تو سره ناشتي او ګرځې رښتیا هم مو تک سره مخکې اشاره ورته وکړه منګ هلته ډېر کم تلویزیون ورته وکړو یو داسې منګ ډېر مصروف بل دی منګ ملي اتلان هم ډېر کم راځي ملګري همدا وویل چې مقصد غرغښت تلویزیون ډېر کار کوي دا دوی د لوبې اجازه هم ورکوي چې ان شاء الله چې کوم جی کې تاسو اجازه په کار والته په خوله کولی اجازه درکو منګ سره وګپو کولای خوشاله اوسې نو خبره ته یو خطیره وایي د لوبو څه ډول خطیره یعنی داسې خوشاله خطیره کومه لرئ رختیا خوشاله خاطرې به هم لرو ګډې وډې خاطرې به هم لرو خو یو خوشاله خاطره به درته وایم چې کله په 2009 کال کې موږ لومړی ځل دپاره نړیوال جام ته معرفي شولو یا هم لار پیدا کړله اماراتو هېواد ته هم شکست ورکړ په نیمه پای لوبه کې نو هغه زما دپاره د زندګۍ تر ټولو د کرکټ په تاریخ کې زما د کرکټ په ژوند کې تر ټولو بهترینه خاطره وه ځکه چې لومړی ځل موږ هغه سیالۍ چې وګټلې بیا نړیوال جام ته معرفي شولو نو دغه یو د کرکټ په ژوند کې بهترینه خاطره وه ډیره مننه یو پښتنه ته چې ډیر ملګرو زموږ نه په فیسبوک کې مطرح کړي ده ویلي دي چې د افغانستان اتلان چې کوم دي که نه د نورو لوبډلو سره دی یو ډول لوبه کوي او کله چې د پاکستان لوبډلو سره مخامخ شي او یا بل ډول لوبه کوي نو دا په دې کې علت څه ده
سبه سمي جواب ده دا درکم دي موږ څه کله چې سمي مثال یو استرالیا ټیم سره لا دی بل هل ټیم سره او لا به پاکستان سره موږ لکه مثال سمي پاکستان اسانه ښکاری نه موږ ته استرالیا سخت ښکاری ځکه چې پاکستان سره موږ دغه سره لوبه د کړې ده د عمر ګول سره مې کړې ده لوبه ټولو سره مې کړې ده ان موږ ته دغه هغه معلومې غختراتی یعنی چې کومې کومې کوي او آسټرالیا او د انګلینډ هغه ټیمونه ډېر هغه دي سمې سخت دي ځکه چې پاکستان اسانه ده نه ماته خپله زه درته خپله هغه ښیمه او نور د خلک به سمې هر څه وایي چې پاکستان سره یې لوبه وکړه په یو بال هغه که دا به هغه سو څه پلان جوړو هغه جوړو نه دا نه و بس دغسې نو اشرف صاحب دا خبره هم دوی کوي چې د موږ لوبغاړي چې دي که نه زموږ اتلان چې ټول تاسو یې که نه دا ډېر یعنی ډېر پیاوړي دي ډېر پیاوړي معلومېږي یعنی هرې لوبډلې سره چې دوی لوبه کړې دا ډېر تیز وي پوي یعنی چې پاکستان ته راځي او دوی ډېر وروسته راځي یعنی د دوی کوم تیزوالی چې وي یا د دوی کوم بیټنګ بالنګ وي یعنی دوی ډېر د دباو لاندې وي نو دا څه خبره ده تاسو زه فکر کوم چې دی ورور به زمونږ دوه سیالۍ پاکستان سره شوي دي هغه به صحیح کتلي نه که مونږ یو ورځنۍ سیالۍ ورسره کړې ده هم مونږ ښه سیالۍ ورسره کړې ده یعنی اوږه په اوږه او که چیرې شلو ورځې سیالۍ وګوري هم مونږ ډېره اوږه په اوږه سیالۍ ورسره کړې ده نو تر زه د سړي سره د چا چې پوښتنه کړې ده سره خو نه یم موافق مونږ چې سره کوم کرکټ کړی ده مثبته کرکټ مونږ سره کړی ده یعنی د یو سیال حریب شکل باندې هغوی سره موږ ډېره ښه پیاوړې سیالۍ ترسره کړې ده چې هغه د سیالۍ نتیجه آن تر اخري توپه پورې ورسېدله په اخري توپ باندې هغه د سیالۍ نتیجه معلومه شوله نو موږ هغوی سره رښتیا هم په یو ورځنۍ او په شلو ورځو کې ډېر مثبته کرکټ کړی ده دوی داسې وایي چې ولې ماتې نه ده ورکړې یعنې نور لوبډلو ته ماتې ورکوي انشاءالله هغه ورځ به راشي چې موږ به هغوی ته هم ماتې ورکړو لکه څنګه خبره وکړه چې په نو بالي دا ځل ګټلې ده رښتیا هم نو موږ به کوشش کوو چې نورې هم ښې سیالۍ ورسره وکړو نورو نړیوالو ملکونو سره چې هغه دایمي غړیتوب لري دایمي غړي هېوادونه دي نو دومره چې موږ دومره ترقي یعنې دومره ښې لاسته راوړنې به دومره کم وخت کې لرو څلور کاله مخکې موږ سره کم وو درې کاله مخکې څنګه وو اوس څومره ښه یو چې اخري بال ته یو سیالۍ رسولی شو دومره استعداد په موږ کې پیدا شوی دی دومره په خپلو مهارتونو کې ښهوالی راوستی دی دومره بهترینه پیاوړې اداره لرو چې موږ ته ښه منظمه پلانونه منظمه سهولتونه جوړوي داخلي کرکټ هم څومره پیاوړی شوی دی نو انشاءالله داسې ورځ به راشي چې موږ یو دایمي غړي هېواد ته شکست هم ورکړو که هغه پاکستان یې که آسټرالیا یې که انګلینډ یې نو انشاءالله هغه ورځ به ډېره نږدې وي ډېره مننه هوتک صاحب نه پوښتنه وکړو هوتک صاحب یو پوښتنه کوو موږ کله چې د کرکټ اتلان موږ ګورو نو په سټوډیو کې ورته بې حاله شو یعنی خپل ځان ته مو فکر نه وي نارې وهو چیغې وهو تاسو هم چیرته داسې شوي دي چې تلویزیون ته ناست وایي او ستاسو لوبغاړي چې زموږ او تاسو لوبغاړي چې دي کله وکټ اخلي او کله چکه وهي موږ او تاسو په اصطلاح نو تاسو هم چیرته داسې ځان ته مو فکر نه وي نارې مو وهلې دي او چیغې نه داسې کله نه دي شوي چې زه خپل کنټرول نه ورته اوسم ولې په دې چې زه ځان سره خبرې نه کوم زه ډېر لیدونکو ته خبرې کوم چې په رسنیو کې ناست اوسم نه یوازې چې ګوښې ته ورته ناست وي ځان ته یعنې کله چې ته په تلویزیون کې نه وې چېرته د ګوښې دغه لوبډلې ننداره کړې دي که نه ډېر وخت فکر کوم تاسو په هر وخت په تلویزیون کې مېلمه وای او د لوبې د کمنټري کوئ نو تاسو چې ځان ته ورته ناست وایم داسې او بالکل احساسات خامخا راځو که په کمنټری کې او که تبصره پرې کوو که احساساتو کې راځو یو څه نه څه خو خپل احساسات کنټرول لاندې نیسو خاطر دی چې زموږ احساسات په لیدونکو باندې بیا ډېر تاثیر اچولی شي که مثبت یا او که منفي دواړه بیا ډېر تاثیر اچولی شي نو کله چې ځان ته یم یا د ملګرو سره مې لوبه کتلې ده رښتیا هم لوبې نه خوند اخلو او لوبه په ډېر دقیق سره ګورو او دلته یو بله پوښتنه هم کوو لکه کله چې دغه خبریالان یا کوم څوک چې په سټوډیو کې ناست د هغه کمنټري کوي دوی اکثره وخت د کمنټري معیاري توګه نه کوي لکه دوی یو وخت یو ټلویزیون خبریال ویل چې پلانکي یوه منډه دویش په یو بال باندې یو دویش پاتې دی دغسې یوه خبره یې کوله او هغې تر څنګ ځینې کسان شته چې هغه د کرکټ د کمنټري دپاره ځینې نوي نوي لغتونه او شیان راباسي چې هغه د کرکټ بورډ د خوا نه هم ورسره ځینې نه دي منل شوي په دې برخه کې څومره اصلاح رامنځته شوي یا په خپله کرکټ بورډ څه کار کړی نه دی کړی
او بالکل رښتیا هم موږ کله چې ډاکټر صاحب راغله د پخوا به موږ کمنټري ته کسان تلل خو ډېر پروفیشنل نه و اوس الحمدلله موږ په ټولو برخو کې ډېر ښه سیستم رامنځته شوی دی بالخصوص د مطبوعاتو په برخه کې انشاءالله موږ په پلان کې لرو چې په دغه کال کې د مطبوعاتو ډپارټمنټ تر څو د رسنیو همکاران ته یو روزنیز کورس ولرو چې هغوی ته د کرکټ په اړه معلومات ورکړو او د دې سره څنګ کې هڅه کوو چې یو بل پروګرام باندې امکان روان کړی دی چې هغه بیا هم د رسنیو له لارې تاسو سره شریک کړو خو خبره داسې ده چې کمنټران دغه ټلویزیون چې دی هغه سره موږ کار نه لرو موږ نشو کولی چې مثلا ټلویزیون ته ووایو چې یاره طالب منګل صاحب دي او یا لیوال صاحب دي او احمد دي او محمود دي نه کنه هغه هغوی خپل د استعداد لوی مخې نه راوستي او ټاکلي تنخواه ورکوي ورته خو بیا هم موږ خپل نظرونه ورسره شریکوو خو په دې وروستیو کې چې دي د موږ اوس څو مشخص کمنټران دي داسې نه ده چې خوا غوندې هر څوک به تلله او کمنټري به یې کوله اوس د رسنیو سره موږ اول دې توافق ته رسېږو چې تاسو دا لوبې اخلئ دا لوبې نشروئ کمنټران موږ درکوو تبصره کوونکي موږ درکوو معلومات موږ درکوو مواد دې پکاري هر شی چې پکاري موږ تاسو ډېره مننه هوتک صاحب ډېره مننه فکر کوم څوک په لین کې ده السلام علیکم رجان مننه نو مو ستا او کوم څه څه مو ټلیفون کړی دا حبیب الله مهرباني وکړه کوم د میلمنو څخه کومه پښتنه لرئ تنه خدای دې مونږ ډیر خوشاله مونږ دې منظر ته ورغلی او سټډیم ته ورغلی مونږ دومره خوشاله چې ښه خاطر راغلم په خپل جام سره دې کې چې کله دې ولې دل مونږ ته خپل سترګو کې دې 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 هغه ورشیا او مهرباني پښتنه وکړئ تاسو ستاسو هغه مطلب نه شول تاسو یو بیا هم دا پښتنه تکرار کړئ تاسو افغانستان د ارلین سلوب وه که نه په هغه وخت کښې شپور په آخري میچ کښې سره جګ شو جان چته وویله که نه د دوی چې داسې ډېر جان جان خبرې کړې ښه ښه مننه بس شپور صاحب نه به موږ وپوښتو چې کده ته ور په زړه وي ززران صاحب د ملګري ته هغه وکړله وایي چې انګلستان سره یې لوبه کوله او که ارلین سره یې لوبه چې کله چکه په وله بیا مطبوعات سره فکر کوم خبرې کولی ده څه ورته وویم هغه نه ما سې څنګه زه ووتم ما ول به د ډیپټایم چې کله منډ ما کو بالینګ مې کو دلته مې سو جانسن نومېږي د ارلینډ والا هغه مې جوړ کړ یغنه ته مې ډېر هغه وکړ اکشنونه یغه هغه داسې سمې خلاص وم چې بیا سې سې کله سې زه هیټنګ ته راووتم یغه په ذهن کښې اچولي چې زه به تا نه دغه دغه دا چې اخلم زه به تا بولج وړ کوم راکم ته یي هغسې زه په تیار مې په یغه کښې ول دماغ کښې ول سې نما سره به ته دا کار کوې هغسې زه څنګه ووتم د ده دا کوشش کوسې زه به دای بوړ کړم زه کله چې په خپه ولګېدم نما کښې یې جذبه نتورم سې مې جګه کړه نما ته یې ډېرې کولې خبرې سې شاټ ووایه دوی سې ده او دوی سې ده که دا کله سې ما ورته هغه کړی وو سې خدایه ته م سې زه یو بال را کړې او سې زه په تا چکه ووایم نما زړه به هلته تا ته ډېر زیات اغېست ها خدای پاک هغه راکړه بس یوه چکه مې هر کړه سمې شپږیزه بس د دې په یغه بس ډېر زیات خوشحاله سوم او ډېر افغانستان اوسېده څومره روان ده څومره خلک یې ډېر زیات خو اخه کړه چکه او دغه هغه ډېره مننه نو که تاسو هم یو خاطره راته ووایئ د کرکټ په باره کښې کومه خاطره ترخه وي او خوږه خاطره دې خوږه به ده در ته وایم ترخې ډېرې شوې دي هغه پرې خوږه به در ته وایم چې کله موږ د اشاره نو میرویس اشرف دولار کسې 2009 کښې موږ چې کله د 20 هغه سو په کولیفای سو چې په سکرین باندې ولیکل سو چې افغانستان کولیفای ټو 20 ولټړ کپ دا د ما دپاره زیات خو خوشحالي ورځ وه ځکه سې نمن ما سې سکرین ته وکتل چې ما په سترګو کښې مېږه راغله زړه راغله ځکه سې نمن لږ یو هېڅ مې افغانستان یو ځپلی ملک ده جنګ کې سوی ده
دغه غبانه نه منات ډیر زی د زیات هغه راغله زړام راغله خو خوشحالی مراتله خوشحالی زړه وا اشرف صاحب کا تاسو وای چې کوم هیوا سره مخالو بکړی دا نه چې تاسو تری خوان د اخیسته یو او دې ته مات یې ور کړی تیرو درې څلور کلونو نه خو موږ لاسته راوړنې دومره ښې وې چې موږ تقریبا دا ګټلو هغه فیصدي چې وه تقریبا نوي فیصده ده که هغه نیمه غړیتوب هېوادونو یا دایمي نو داسې سیالۍ خو موږ ډېرو هېوادونو سره کړې دي خو کومه سیالۍ چې موږ په داخلو کې د پاکستان سره کومه سیالۍ ترسره کړې ده چې تر اخري توپه پورې کیسه ورسېدله نو ما لپاره د بهترینه سیالۍ وه د افغانستان لپاره ځکه چې موږ هغه څه په کې ولیدل خپلو لوبغاړو کې خپل ټیم کې په توپ اچونه کې په توپهنه کې او په توپ نیونه کې په درې سر رشتو کې زموږ لوبغاړو ډېر ښه یعنی هغه خپل تخنیکونه یا خپل مهارتونه پیاوړي کړي وو ښه والی پکې راغلی وو یعنی د سبا دپاره داسې یو امیدواره شولو انشاءالله چې نورو ټیمونو سره به هم موږ ډېر ښه سیالۍ دا د کرکټ دې د کوم ځای نه پیل کړ طبیعي خبره ده کله چې موږ ماجر وو ټول لوبغاړي چې کله ماجر وو پاکستان هېواد کې نو دغه سیالۍ به هلته ډېرې کېدلې نو دې سره موږ مسابقه ګروپ دي شولو د مکتب یا په کوچو کې یا په میدانونو کې نو بیا تقریبا یو لس کاله مخکې بیا موږ کندوز ته لاړو کندوز کې هم د کرکټ تازه تازه هغه بنسټ ایښودل شوی و یا کرکټ رواج شوی و نو بیا امتحان هم ورکړ د ملي لوبډلې لپاره لومړی سفر مې و ارجنټاین ته په 2009 کال کې چې لومړی سیالۍ مې د هانګ کانګ خلاف وه نو هغه نه به تر اوسه پورې تقریبا 15 کاله وشو چې د ملي لوبډلې غړی تور لرم ډېره مننه ډاکټر صاحب فکر کوم خلک ټلیفونونه کوي وایي چې په نړیوال جام کې به نورلی زدرام هم لوبه وکړي او که نه په دې هیله چې نورلی زدران لوبه وکړي نورلی زدران یو له ډېر تکړه توپ وهونکو څخه ده او فکر کوم د افغانستان کرکټ بورډ نه بلکې ټول کرکټ پوهان په دې باور دي چې نورلی زدران یو له ډېر بهترین تخنیکي لوبغاړي څخه ده او ښه والی بل دا ده چې نورلی زدران سل په سله لوبه د خوست او په افغانستان کې ټوله لوبه زده کړې ده د دې تخنیک باندې موږ هم ویاړو دومره بهترین تخنیک لري په بیټنګ وهنه کې توپ وهنه کې البته نور علی دې ته بیخي چمتو ده انشاءالله خو البته هغه وروستی پړاو چې دی باید د تمریناتو کې ښه وځلیږي او یا فټنس لیول یې فزیکي جوړ هغه باید سل په سل وي انشاءالله که له دې دوو امتحانو تیریږي نو انشاءالله حتما به نور علی زدران نړیوال جام کې به راشي څومره خوشبینه یې تاسو د خپل لوبډلو لپاره یعنی چې په نړیوالو لوبو کې به ښه کارکردګي وښیي یو شی خو د کرکټ بورډ د ادارې ډېر واضح ده هغه داسې موږ به یوازې برخې اخیستنې لپاره نه ځو بالخصوص 500 ورځې جام ته او هلته موږ لاړ شو یو 500 ستوري هوټل کې اوسو بېرته راشو دغه سټیج نه اوس افغانستان راوتلی ده موږ یوازې برخې اخیستنې ته ولاړ شو بېرته راشو راستانه شو همدا وجه وه چې موږ یو 400 ورځې پلان دی د موږ دا پلان الحمدلله اوس په ورځو باندې ویشل شوی دومره جامع ده نو هڅه مو دا ده چې افغانستان کرکټ بورډ ښه کرکټ وکړي همیشه سي زه خو لږ کرکټ لوبغاړو سره نه سي د کپتان او یا د کوچ سره او یا د ټیم مینجمنټ سره سي کله هم موږ ناسته لرو غوښتنه مو دا وي چې دوی ښه کرکټ وکړي مخکې زموږ شاپور زندران او میرویس ته اشاره وکړه هغه اخري توپه پورې کرکټ ګټه او بایله دا د لوبې برخه ده او موږ په دې باور لرو چې دا د لوبو برخه ده چې موږ په اداره کې کار کوو موږ باید د ډېرې احساساتو نه کار وانخلو ګرچې موږ هم احساساتي یعنی ور سره خو که ښه لوبه وکړي هر څوک یې بیا ګټلی شي نو هڅه به مو دا وي چې په نړیوال جام کې دار ورته افغانستان خپل استعدادونه دنیاوالو ته وښيي او تر ډېره بریده موږ ور وښودل او ښه لوبه وکړي او انشاءالله د دې جوګه شي صحت یا کل یو څو بشپړ غړیتوب لرونکي هېوادونو ته هم پکې ماتې ورکړي بالخصوص بنګلادیش ته ډېره مننه زدان صاحب یوه پوښتنه وکړم نو تاسو چې کله په لومړیو کې کرکټ مې پیل وکړو مې کرکټ مو وهلو په اولو کې نو تاسو سره د کور غړي موافق وو او که دا خبره دی یو داسې جالبه خبره وکړه نه ما سره د کور والا ټول هغه ول هغه ول خلاف ول ځکه چې یې غره راوړ هلته یې سکول وایه زمونږ ما به هلته کرکټ کوو هغه ښه ورځې چې ښه چالو یو هغه درته چې زه څه د ښه ته راونوانومه یو مچ مې وو بیا دې چې راوانومه دا یوه بجا ټیم وو چې زه اتمه د اندار ټیم د سبق ټیم وو
او زه روانو کرکټ ته دا څنګه په دې ورو باندې هغه کېدم د پلاره باندې غږ وکړ چیرې ځې زو ورته مې زه ځم سبق ته ځم وایي هغه دې چیرې کتابونه دي چیرې ورته مې هغه مې هلته ایښي دي په دوکان کې دومره خلاف ول له ما سره او من ها ورته ویلې چې هغه ورځ مې ورته ویلې چې زه به تاسې ته ځان هغه ورځ په ټي وي ښکاروم او ټول افغانستان به مې لې او ما به چې هم وي په افغانستان کې هغه الحمدلله د خدای نه ډېر سره یعنی په هغه وخت کې ستاسو ډېر قدر وکړه اوس ستاسو په کور کې ډېر قدر عزت کېږي هغه وخت کې بسمې چې یو څه ټکاله راکوله نور مې تشې نه ول بس که هر شی راکې یو شی دلته علاوه کول غواړم کنه اگر چې اوس خو دې موږ اتلان ټول په دې پوهېدلې دي افغانستان کرکټ بورډ اوس په دې وروستیو کې د معرف سره یو لاسلیک ته ورسېدلو سره پر اساس به نور دا دې کریکولم برخه وي تدریسي د سپورتي کریکولم هڅه مو دا ده چې موږ نه یوازې اتلان بلکې موږ لوستي اتلان ولرو له دې بعده موږ لوبغاړي که لوستي وي دا به ډېر ښه وي موږ هغه باید د تعلیم په زیور باندې یو ځای ووځي چون دوی دي موږ سفیران دي مخکې والي صاحب یو ډېر ښه شي ته اشاره وکړه په خبرو کې داسې موږ په سلهاوو سفارتونه جوړ کړي دي او هغه هم دې ته کار کوي د دولت یا د افغانستان نمائندګي وکړای شي دا رښتیا عملی سفیران دي موږ غواړو چې د موږ سفیران لوستي سفیران وي او د موږ سفیران ټول معلومات ورسره وي د نړۍ نو دا ځوان نسل چې آینده راځي انشاءالله زیات به د موږ هڅه دا وي چې هغه لوستي وکړو او د دې لپاره موږ ډېر کار هم پیل کړی دی انشاءالله په آینده وکړي به دا لوبغالي ولو دای دا خبره مکمل کړي ځکه چې د خلکو د مینوالو ډېرې خبرو ته ډېره یعنې تلوسه وي چې دی څه ډول غلري هغه دا خبره مې کوله نه ما اول ځل به ډوډۍ راکوله هسې که نه هسې کښېنه وایي هلته کښېنه غه وخورم مړۍ وخورم جګ سزا زدران صاحب هغه خو وړکی وي نو اوس خو ما هغه غلط هم هغه ومه ښه ومه او دا اوس هسې الحمدلله هسې زو عزت هم وینم په کور کې د چا کره چې اړو سوم عزت هم وي لومبای به راته ویل هلته کښېنه اوس چې هسې راته وایي زدران صاحب هلته کښېنه هر مې کښېنه ته کله کله پخوانۍ خبرې ورته یادوې نه چې داسې نه نه هغه هسې زه کله اجتهاد یې کوم بیا وایي چې دا دومره هغه سو سپین سترګی سو بله خبره د هغه ویښتان دې پرېښودي لوی لوی دا د کرکټ دپاره پرېښودي که د اتن دپاره ځکه یو وخت د اتڼونه ځینې کیسټو کې ثبت شوي دي دا نمونه د خپل د زه کله چې څوارلس کلن وم نما دا غټ په پرېښودل د ویښته ځکه چې نما یو دا سر څه د سر مې وړکی ده او زه چې هغه پرېږدمو جګه ده زه چې کله هغه پرېږدم اړو ویښتان صحیح نه ښکارم د دې دپاره مې داو دا خلک هم زیات هغه راکوي لکه مثال نما سره فیسبوک کې څومره خلک دي او څومره ما سره مې ملاویږي دا ټول نمنا ته وایي چې تا سره ډېر ښه دا ښه ښکاري خلک په یغم یم دا غټ په پریښې دي چې د خلک هم خو د خوشحاله زه د زه هم خوشحاله یم او اشرف صاحب نه به دغه پوښتنه وکړو اشرف صاحب تاسو هم دا رقم ته په تاسو باندې داسې خاطرې تېرې شوي دي چې کرکټ مو پیل کړی وي په کور کې یا دغسې نور لوبغاړو باندې د موږ ملي اتلان چې دي پخوا وخت کې یعنې د کورنۍ لخوا تشویق کېدل چې کرکټ ووهي که خپله زور یې کولو چې کرکټ کې دې اتلولۍ ته راوځنور لوبغاړو نو خبر نه یم خو زه به خپله کیسه درته وکړم رښتیا هم همیشه مور پلار همدغه غواړي چې زوی مې باسواده شي زده کړه وکړي تعلیم یافته شي ځکه دغه لوبې او کرکټ دا مسایل خو معلوم نه وي نه خو داسې لکه د هندوانې مینځ چې سره به وي سپینه به وي خامه به وي پخه به وي ځکه دغه شی معلوم نه وي هغوی همیشه دي چې ته هڅه کوي چې خپل اولاد مې بااستعداده شي تعلیم یافته شي نو پلار خو مې هېڅکله دي چې مخنیوی نه ده کړی که به م کور کې شیشې ماتې کړلې دروازې به ماتې کړلې په توپ باندې جنګونه به م وکړو هېڅ به یې نه ویلي هغه هېڅکله مخنیوی نه ده کړی سیر ترونه به مې مخنیوی کړی تره زامونه به م مخنیوی کړی چې اوس زما پلار ته به مې همیشه همدا ویلي او داسې یو قسم شیطانت به ورته کوو چې زوی دی بس شیشې ماتوي او کرکټونه هم کوي او تمام ورځ ورک کوي او سبق هم نه وایي خو هغه باوجود مې پلار به ماته څه نه ویلي چې زما ته اوس یو بله خبره اوس دلته اکثره کورنۍ چې دي اولادونه چې لري هغه د مکتب په وخت کې د ښوونځي په وخت کې دوی کرکټ کوي یا د مازدیګر د خوانه او ډېر شور یې په کوڅو کې جوړ کړی وي د هغې ماشومانو دپاره د هغو د کورنیو دپاره ته څه ویل غواړي
داسې خبره ده چې باید دوی خودمره وپوهېږي او څو جوماته مکتب به ویلي لکه څنګه چې ما مخکې مو ویلي چې زده کړې باید وکړي سبق ووایي تعلیم دغه سیستم مخکې بوزي کرکټ معلوم نه دی چې سبا ورځ لري نه لري علم او پوهه داسې یو شی دی چې سبا آینده لري هر وخت کې که سپینګیری ځوان یې دغه شی ته په پښو درولی شي نو هغوی ته مې دغه توصیه ده چې کرکټ دې هم وکړي بے شکه دې وکړي کرکټ سره به مینه وي لوبډلې سره به مینه وي غواړي چې ځان یو قهرمان جوړ کړي خدمتګار د دې وطن اوسېږي خو په خپل اندازه سره رښتیا موږ خپله داسې وو چې ضرورت نه زیات وخت به هم ورکوو سبق به هم نه وي بل څه به هم نه کول که به لس ساعته وو شپږ ساعته وو پنځه ساعته وو کرکټ پسې به ورکو نو دوی هم هغه شی دا دی اوس زمونږ په نقشه قدم باندې روان دي دا نوی نسل هم چنان نو ډېره مننه په همدې مورد به ډاکټر صاحب هم وغږېږي ځکه چې ډېری ځوانان چې دي یعنې ماشومان چې دي د مکتب زده کوونکي دي که نه د درس په وخت کې راوځي او کرکټ وهي اوس خو دا کله چې دوی اتلان شوي دي که نه دا لوبې کېږي په د تلویزیون هر څوک غواړي یعنې د مکتب ماشومانو ته یې دا یو غه برابر کړی دی یو ډېر ښه مثال درکړم زه فکر کوم کپتن د افغانستان د کرکټ بورډ پالیسي داسې نه ده چې خدای نه خواسته دوی دي د درس نه وځي د موږ درس لومړیتوب دی موږ ته همدا وجه ده چې موږ اوس هڅه کوو په مکاتبو کې میدانونه جوړ کړو دوی په هغه مکتب کې دغه سهولت ولري ګوره که تاسې افغانستان یو طرف ته کېږدوئ نو چون موږ سره مشکلاتو زه هم مهاجر وم د میرویس اشرف هم د خپل هغه هجرت د شپې ورځې خاطرې وویلې او خپل زدران سره که چېرې تاسو هندوستان وګورئ که تاسو پاکستان وګورئ که تاسو انګلینډ آسټرالیا وګورئ دا ټول باسواده دي او هغه د موږ نه ښه کرکټ راغلي هغه د موږ نه تاسې موږ کې روان پوهي خبره وکړه هغه دومره ضرورت نه ورته لري لکه موږ سي ورته لرو چون هغه باسواده دي هغه تحلیل او تجزیه ډېره ښه کولی سي نسبت یو کم سواددار خلکو ته دای دی وکړي ما د موږ اتلان له دې سره له موږ سره موافق یي نو زه فکر کوم اوس که د میرویس اشرف نه پوښتنه وکړي د ورور به حتما یا وراره درس هم وایي او کرکټ هم وایي چون د ته مشکل ستونزه معلومه ده یا ډیر په اسانۍ سره موږ کولی شو چې هم درس وایو هم مکتب وایو تاسو راهول ډرایور وګورئ تاسو کپل دیو وګورئ تاسو عمران خان وګورئ تاسو ډیر غټ غټ سیاسي کارکوونکي او یا د دنیا په سطح پوهان وګورئ چې هغه کرکټران وو خو په سطح په څنګ کې ورسره تعلیم هم کړی ده نو که چیرې دا دواړه زیوران زیور سره یو ځای سي نو پایله یې بیا نو بیخي دواړه نه ده بیا نو بیخي مخکې بخت الله بختیار په نوم باندې زړه کې اندېښنه ونه درېږي دته هم یو ګیله ولاړه د کرکټ بورډ خو به دغسې نه وي د دې پوښتنه باید وکړمه چې د یو ولایت ته زیات خدمت کوي بل ولایت ته نه کوي یا یو ولایت ته زیاته توجه ورکوي بل ته نه ورکوي د ولایت موضوع مطرح نه ده موږ ته صرف موضوع دا ده چې اوس موږ په ننګرهار کې یو لوبغالی لرو هدف هلته دا اوسې هلته څلور موسمه موږ درلودل او موږ ته په لار کې مو نږدې مو کابل ته ډېر نږدې وو لاسرسی هم ورته کېدو نو همدغه وجه چې هلته موږ میدانونه لرو او انشاءالله دا نور ولایتو کې به هم وشي دغه کارونه خدای کول موږ ته ټول وروستۍ پوښتنه له تاسو نه دوی نه بیا وروستۍ پوښتنه کوو راتلونکي کې کوم غټ پلانونه دي څه روان دي کرکټ بورډ کې چې راتلونکو کالونو ته موږ یوه ښه ملي لوبډله ولرو او ښې لاسته راوړنه ولرو د غټ فقط یو څو نکات به ووایم چې وخت به زیر ونیسي یو خو دا ده چې موږ غواړو چې دا فعلاً لوبغاړو یا د لوب ته شمېره زیاته کړو تر څو له موږ سره ډېر زیاتې چانس هغه یي چې موږ د ښه لوبغاړي د ملي ټیم ته راجلب کړو همدا وجه اوس موږ اوس کومو ټورونو ته چې هغه شل لوبغاړي دي دې تر څنګ موږ د الف لوبډله جوړه کړه چې اوس فکر کوم یو درې ورځې بعد پاکستان ته د هغو له ریجنونو سره لوبې کوو موږ هڅه کوو چې هغو ته هم قرارداد وکړو 2015 تر پایله پورې به انشاءالله موږ څلوېښت لوبغاړي ولرو خو دا په دې معنی نه ده چې موږ د ملي لوبغاړو په ځای دارولو نه ملي لوبغاړو ظرفیتونه به لا زیات لولو او په څنګ به ورسره دا د الف لوبډله او د نولس کلو لوبډلو هم تشویقوو د دې تر څنګ موږ غواړو چې د مکاتبو په سطحه باندې کرکټ را لوړ کړو مکاتبو ته کرکټ ور وغځوو موږ چې همیشه ټرایل اخلو یا استعدادونه هغه د موږ د مهاجر وروڼه یا د هجرت چې کړي هغه راځي په هغو کې پنځوس سلنه هماغه تشکیلوي موږ غواړو چې دا اول خو بیخي نوي سلنه اوس پنځوس ته راغلی موږ وایي دا بیخي صفر ته ورسوو ټول استعدادونه داخلي چون موږ استعداد لرو الحمدلله نو همدا وجه اوسې دا کرکټ ته وغځوله او د دې تر څنګ موږ باید دا لوبه ملي کړو خدای نه خواسته په یو ولایت پورې تا مخکې اشاره ورته وکړه یا دا غټ غټ نکات ونه تړو همدا وجه اوسې مخکې وتک سره مو اشاره ورته وکړه چې دا
منګ دې مطبوعات په برخه کې او ځین نور عامه په هوی ترڅنګ موږ په ګوماز پروګرامو باندې کار کوو سیدا کچیت په پنچیر په خوست په نورستان کې هر څوک دا فکر وکړي زدا ما لوبه دا او زه کولای شم ډیره مننه مننه زدان صاحب فکر کوم خبر اخلو مهرباني تاسو په ختنه وکړئ نور خبرونه روان غواړم زدان صاحب ورستی څه ویل غواړي لیدونکو ته دا ورته غوا د غواړم چې میږي تعلیم دی اول وکړي ځکه چې سیاسي تعلیم ډېر ضروري دی افغانستان کې تعلیم ضروري دی زیات او بیا د مور او د پلار هغه د خدمت وکړي خدمت وکړي او بیا د دریم کې د کرکټ وکړي کرکټ ځکه چې افغانستان په یو ټیم کې چا پېژندم نه لکه مثال تنزانیا ته تللي وم یو ورځ نمانه یو یغه په پښتنه و وکړه یو کې کرکټي دیغه ویلې چې د افغانستان دی د سړینوم ده نماتره ته د افغانستان سړینوم ده هغه ما ورته ویلې افغانستان دی یو د منلک نوم ده چې دی کې وای بیا یو خبره وکړه چې وای اوسامه چې اوسامه و ورغلی ورته مې هغه منلک ده افغانستان یو داسې ملک و دی چې هیڅ کې جنگ وشو دغه څه د یو چا په پېژندم نه او اوس الحمدلله دی چې کرکټ په یغه باندې ټول افغان یغه ملک و چې پېژنده ډېره مننه هوتک صاحب که څه ویل لرئ خوست ځوانانو او ورزشکارانو لپاره ویل خو ژبه ډاکټر صاحب او زموږ تاسو ملي اترانو دواړو وکړل یعنې پوره معلومات یې وړاندې کړل خو زه په پای کې یو ځل بیا هم تاسو نه مننه کوم دا شانې تاسو د همکار ثابت پوځونه زیاته مننه چې د نن ورځ پروګرام یې ډېر ښه ایډټ کړی او ښایسته یې خپل هېوادوالو ته وړاندې کړ دې سره څنګ کې رښتیا هم چې په پیل کې ما یادونه وکړه ژورنالیستانو موږ ډېر زیات تشویق کړو موږ سره همکاري وښودله زه به چې نور ولایتونو ته تلمه بعضې خبر وای خان یې په یارانو وي که نه نو اوس زمونږ خو برخه چې د ټول کار د ژورنالیستانو سره ده او ژورنالیستان چې را چاپېر وي موږ هم ورسره خوشحاله وي موږ هم ورسره طبیعت برابر وي موږ هم کوښښ کوو چې دوی خدمت وکړو دوی ته په وخت باندې معلومات ورکړو نور څه زمین چې ورته برابرولی شو هغه ورته برابرې کړو نو دې سره څنګ کې زه د ټولو ژورنالیستانو ډېره زیاته مننه کوم مننه ډېره همکاري موږ سره وکوله ټولې دوی ودانې پخوا به چې زه مثلا ننګرهار کې موږ ټورنمنټونه کېدل یا مزار شریف ته تللي یا بل ځای ته تللو هلته به ډېر زیات ژورنالیستان راتلل خو دې سیمې ته زه دومره نه وم راغلی په رسمي سفر باندې راغلی وم خو په رسمي سفر نه وم راغلی په زړه کې مې یو څه شک کوم او ویل چې دلته به ما سره ژورنالیستان همکاري یا مرسته وکړي که ونه کوي خو رښتیا هم چې نن موږ ته ډېره مینه راټوله کور رعایت نه وایم د خلکو تر منځ زه دا وایم چې موږ دلته دوه ملي لوبغاړي دي ډېر لوبغاړي دي زه لرو خو کرکټ دلته ډېر زیات شته نوروز منګال او نورعلي زدران دوه دواړه هغه لوبغاړي چې افغانستان ته ډېر لاسته راوړنې کړي خپلو ټولو خوست مینهوال نه دا غوښتنه کوم چې دوی وهڅوي دوی ته ناز ورکړي چې دوی تشویق شي او دوی نورو لوبغاړو ته خیخی زمینی دا پرانسان که بود با همکاری برابر که تصور در کرکت هم دا شد دیر امن نو اشرف سیب نما استی بسو خبری وابرو اشرف سیب خواه اشرف پرزده ترام خود پل پیغام ویلی او زبا منه نو کما دا قدر من والی سر نه چه مجه خوص دعوت کردی و او دا خوستوال ولسونو نه ډیره زیاته مننه چې زمونږ ډیر تود هرکلی وکړ انتظار یې وایسته چې ملي اتران را روان دي ټوله ورځ په سټیډیم کې موجود وو هلته موږ ته موږ یې بدرګه کړلو زموږ ملاتړ یې وکړو هغوی نه ډېره مننه مطبوعاتو نه هم چنان ډېره مننه چې په کافي تعداد سره نن مطبوعات هم راغلي وو او نور چې کوم پیغام و شاپورجان وي ډېره مننه ډاکټر صاحب هم یو په لنډو ټکو کې که څه ویل لرئ په ښې وروستۍ کې زه فکر کوم زه به خپله د کرکټ بورډ د پالیسي پر اساس یو بیان ورکړم چې کرکټ یوازې لوبه نه ده په هېواد کې دا د لوبې نه ډېره مافوقه ده او دا د صلحې د ځوانانو د اجماع لپاره یو ډېر ښه چوکاټ ده د موږ لپاره او خدای دې وکړي چې د موږ ځوانان د دې نه الهام واخلي د دې لوبې نه او په دې شی پسې ونه ګرځي موږ کافي امکانات نه لرو نو موږ کولی شو چې په نشته امکاناتو باندې هم ډېر څه لاسته راوړو نو خدای دې وکړي چې کرکټ دوی ته د امید او د هیلې باعث وګرځي او په خپل هر ډګر کې وي همدغسې لاسته راوړي ډېره مننه دا چې زموږ په فیسبوک کې هم ډېر ملګرو سوالونه کړي وو پاتې شول همداشان زیات ټلیفونونه راتلل پاتې شو د دوی څخه بخښنه غواړو وبخښه لیوال صاحب خبره کوم هغه دا چې کېدای شي ډېر دوستان زموږ سره په فیسبوک پاڼه کې واوسېږي موږ د افغانستان کرکټ بورډ فیسبوک پاڼه لرو ویب سایټ هم لرو ډېر دوستان هغه ګوري معلومات ترې اخلي
خو دوی کولای شي چې زمونږ کومه رسمي فیسبوک پاڼه د افغانستان د ریپورټ په نوم ډېرې فیسبوک پاڼې جوړې شوې دي او داسې نورې فیسبوک پاڼې جوړې شوې دي چې هغه کله کله نامعلوم معلومات خپروي دوی کولای شي د افغانستان د ریپورټ د کم چې یو لک 50,000 یا یو 50,000 زیات مینوال یا لایک کړي دي هغه صفحې ته راشي او هغه صفحه زمونږ سره لایک کړي ژورنالستان هم کولای شي د خوست مینوال هم کولای شي چې د کرکټ د هر معلومات څخه په وخت او تازه معلومات ترلاسه کړي. ډېره مننه منګل صاحب دا چې خپرونه رنغاړو د پای نه ستاسو لومړی خو له تاسو ټولو څخه زخته زیاته مننه کوو چې په دې شپه کې راغلی او د خوستوالو ته مو خپل پیغامونه ورکړه او دوی ولیدی. له تاسو ډېره مننه کوو. هر کله راشئ، خوشحاله اوسئ او ستاسو قدمونه زموږ د سترګو په لیمو. کارمل دونکو په همدې سره زموږ خپرونه هم پای ته رسیږي، ترسو چې بیا ستاسو درنه چوپړ ته حاضرېږو. تر وخته پورې مو په لویو بخون کې خدای سپارو. هر چیرې شاست خوښه او خوشحاله اوسئ. The
تاریخ دی مرحلو کی بدی سخت و رزو شپو کی ده نڑی سر فرمخ سو پرنگ نو پاپیلو کی کامیابی زنو نورم ده سوز و ساز لرو پزلو کی سوچی سال رو جوندی و مولو بیگو میدانو کی ده جنون نا ده طاقت نا شولا جوڑا Da mi svalde, da mi svalde, da mi svalde.